لکه زرګر چې څنګه سره پیژني، لکه زرګر چې څنګه سره پیژني داسې دنیا دا پښتانه پیژني، لکه زرګر چې څنګه سره پیژني داسې دنیا دا پښتانه پیژني. ټیک ته د ښار خلک مې نه پیژني، خو ما د کلي لوی واړه پیژني. ناصحه ته له مینې څه خبر یې، د سترګو قدر خو ړانده پیژني. ناصحه ته له مینې څه خبر یې، د سترګو قدر خو ړانده پیژني. او د قبر په حاضه د دې ډیوې څه ضرورت و، د قبر په حاضه د دې ډیوې څه ضرورت و، ړندو ته په دیوال د آینې څه ضرورت و. افسوس ته چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي، ورک ته شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و. افسوس ته چې سبا له به د بل خپو کې ټیټېږي، ورک ته شیدې سر ته د شملې څه ضرورت و. د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه، خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و. د خپلې بېوسۍ نه مې بلها کرکه پیدا شوه، خانجي وې ستا بچي ته د بستې څه ضرورت و. سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې، ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و. سحر چې په جرګه کې د غریب غوښو ته ناست یې، ملک صاحب تهجدو ته د شپې څه ضرورت و. دا چا چې قتل کړی دی هم دلې سزا ورکې، ملک صاحب نو په دې کې د سورې څه ضرورت و. سحر نه تر ماښامه د جس په انتظار و، چې نه راتلې اشنانو د وادې څه ضرورت و. او د بل غزل څو شعرونه درمان لاله چې که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چېرته تللی نه دی، که خپل مې نه کړې نو ارمان خو چېرته تللی نه دی. که ګټه ونه شوه تاوان خو چېرته تللی نه دی. اوښکې مې ډنډې په لیمو کې نوره ستا خوښه ده، که ایثار نه شوې نو باران خو چېرته تللی نه دی. په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه، که سپو ونه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. په ځنګلونو کې په ځان کلمې مه چوف کوه، که سپو نه خوړی انسان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه، بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په پیسو یې مړې ونه بخه غم مه کوه، بریتو له تو ورکه پیزوان خو چېرته تللی نه دی. که په ټول کلي کې د وس په چا ونه رسېده، د دې عجیب سړي ګریوان خو چېرته تللی نه دی. او څو شعرونه چې په بیل بیل نغري کې به په اور خفه کېده، د رور په بیلېدو به رانه خور خفه کېده. چې چېرته به ما هم کوو صفت د نورو ژبو، زما نه به په دې خبره مور خفه کېده. د لور په شان یې نه ساتله سپکه یې ګڼله، د خواښې نه به خامخا انګور خفه کېده. پیون پیون جامې پردې پیزار په کور زړه شوه، بخر وتلې نه شوه په پیغور خفه کېده. سورې ته یې له شوقه غاړه نه وه کېښودلې، عجیزه پښتنه وه په خپل رور خفه کېده. او بس یې کو درمان صاحب، د بېوسۍ اوښکو مې لار په مخ تازه کړې ده، خلکو زما د غم د دې نه اندازه کړې ده. تا مې په هره یو خبره باندې شور جوړ کړې، ما درته هره یو خبره په مزه کړې ده. موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو، چې چا وژلي یو هغه مو جنازه کړې ده. موږ پښتانه د وخت په داسې امتحان کې ګیر یو، چې چا وژلي یو هغه مو جنازه کړې ده. جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه، د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده. جانانه راشه د تیرو بڼو کمال دې وینه، د زړه پر هر مې یوه بله ترازه کړې ده. د لاس بنګړي یې ماتول او په ژړا یې ویل، عجیز رښتیا مړ دی که خلکو اوازه کړې ده.